دنګ را نه نو توس دا قلې ته روان یو دا سره پسند نه فرایډ یو سچړډې باندې اجازه ته بقاید دی قلې اجازه نشته دی دا دې قلې تاریخ چې دی نو سلور سو کاله مخکینه دی دا قلعه ناصر ملک جوړه کړې ده دې ته مخامخ چې دی نو دغه ویو د ده نو دا تاسو کتی شئ سلور سوه کاله مخکې کنسټرکشن دی او دا ډیزاین سلور سوه کاله مخکینی دا زه اوس سیده سایډ ته روان یم په هغه ګیټ را ننوتم دغه مخامخ ګیټ دا بره چې دی نو لرګي او لرګي ډیزاین او دا دروازې دی ډیزاین ته ډېر زبردست دا پکې بار چې دی نو ګراوند دی دغه ته مخې ته دا کنسټرکشن او دی خو او دا دروازې چې سب کې دي دا دننه آر پار چې دی نو لاړه ده بیا خوا بیا لاړ تللې ده دا ونې ته ګوره چینارونه پکې ولاړ دي ډېر زیات غټ چینار دی دا هم دوه کمرو ځای دی بیل او دا هم په خپله لات کې دی ټول دیوال نه برچت نه اندازه لګولی شي نه دروازو نه چار سو سال مخکینی قله ده که نه ناصر ملک چې کومه جوړه کړې ده څلور سوه کاله مخکې دا د دې خوا سین بهېږي بیا ډېره زړه آبادي ده دا مخامخ په دې کې لرګي لګولی دی په منځ کې او کاڼی پکې لګولی دی زړه دا پکې تیخانی دی ښکته خو اوس ورانې شوي دی ډېر په ښه لوکیشن باندې دی تیخانی دی ښکته دغه پکې بیا دغه نه پکې بیا ښکته تیخانی هغه لار وته تللې ده تاسو څه نوم دی؟ زما نوم پیزالی دی. پیزالی دی؟ ډېر جی ډېره مهرباني. دا د دې قلې دیوال دی او دا دیوال چې دی د خټې دیوال دی او ښه پوره هایټ سره دی. لکه کم از کم نه 20 فوټ دیوال دی 20 فوټ نه هم څه وایي او دا چې ځای په ځای پکې دا لرګي لګېدلې دي دا مضبوطیا د پاره چې دیوال مضبوطی ټول لخټې دی او دا مین گیټ دی